اوس مې څه سره کوزي او غیر قانوني گرفتار کړی دی غیر قانوني کار دی غیر قانون کې گرفتار کړی دی دا عدالت رها کړو او دوی واپس غیر قانوني گرفتار کړی لا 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 وكيل تي دا حد کڑے چولی دا وکیل دی وکلا برادری والا دی او دیتے حد کڑے چولی ان شاء الله پاکستان میں ان شاء الله ايه موبايل مالسوق.